أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم د سیرت تقریبا څلوېښتم درس دی 40 مخکې درس کې مونږ د بیت الله د تعمیر خبره کړې وه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم عمر تقریبا 35 سال ته ورسېده نو قریش راولګېدل او د بیت الله تعمیر شروع کړ تر دې پورې خبره راورسېده چې ختیم دا د بیت الله حصه وه قریش د کمو پیسو د وجې نه چې حلالې پیسې کمې وي دا اعتبار پرېښوسته په دې کې چې کله دا تعمیر د بیت الله تر دې پورې ورسېده چې په هغې کې حجر اسود ولګئ نو حجر اسود دا ډېر لوی شان والا کاڼی و دا جنتي کاڼی و الله رب العالمین ابراهیم علیه السلام ته ورکړی او کله چې دی د جنت نه راغلی نو دا ډېر زیات سپین و دی به رڼا کوله بیا ته الله رب العالمین هغه رڼا پکې ختمه شوه خو سپین و ځکه چې د هغې د وجې نه دا خو دنیا منځ نو مشرق مغرب به ټول روښانه وي نو الله رب العالمین چې دی د جنت نه راولېږه دی رالی دا تک سپینو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي وایي دی سپین و خو لیکن د اولاد د آدم علیه السلام د ګناهونو د وجې نه دی تور وګرځېده اوس کله چې دا بیت الله تعمیر دې ته ورسېده چې حجر اسود کېدي پکې دا خو ډېر د شرف والا کاڼی نو قریشو عادت دا و د عربو چې هغوی به معتبر کار ته ډېره زیاته مخه کوله که په هغې کې به تاوان ولې نه و په هغې کې به پیسې ولې نه لګېدې لکه مثال په طور حاجیانو باندې خوراک کول د هغوی خوښ کار و ځکه چې په هغې کې اگر چې خپل مال لګېږي خو د دوی دا خوښه و ځکه چې ما ته به خلک څه وایي ما ته به خلک سخي وایي نو دې د وجې نه په دې کې هم د دوی دا مسلې رالې چې سبا له به مونږ وایو چې هلکه یو به ویل چې ما حجر اسود ایښی بل ویل چې ما بل ویل ما په دې کې هغوی په منځ کې اختلاف پیدا شي چې اوس دا به څوک دي دا اختلاف دومره زیات شو چې تر دې پورې هغوی یو بل پورې تورې راویستې او جنګ ته تیار شو ځکه د یو ډلې به ویل زموږ مشر بیګ دي بلې ډلې به ویل زموږ مشر بیګ دي د ابوسفیان پلار راولګېده امیه ابن حرب امیه ابن حرب راولګېد د خلکو ته وایي چې تاسو خو ټول د یو مشر اولاد یې د یو پلار بچی او تاسو خپل منځ کې جنګېږئ د بار نه څوک نه دي راغلي خپل منځ کې اختلاف جوړوئ خو زه بس داسې به وکړو داسې فیصله به وکړو اولو داخل من باب بني شیبه کوم یو کس چې د بنو شیبه د په دروازه باندې داخل شه نو اولنې هغه به فیصله کوي چې هغه د چا دپاره فیصله وکړه هغه به څه کوي هغه بیا دا کاڼی ږدي او دا دروازه دا چې کوم دی د حرم د صفا او د مروه طرف ته کومه دروازه چې د اتي مراد ده اوس الله رب العالمین د رسول الله صلی الله علیه وسلم په زړه کې واچول سار چې ګوري نو د ټولو نه وختي رسول الله صلی الله علیه وسلم په دروازه باندې راننوت چې دی وکتل د خو 35 سالو هلکو نوجوان خو لیکن په ټول عرب کې دی په امین او صادق سره دی مشهور دی ټول په یو لقب سره په یو سات باندې یو اواز اوچت که رزین الصادق الامین رزین الصادق الامین بس مونږ په دې باندې څه یو خوشحاله یو چې د امانتګر انسان چې هغه رسول الله صلی الله علیه وسلم دی هغه رالی او دی فیصله وکړي بس په دې باندې بلکل مونږ خوشحاله یو بس چې ده څه فیصله وکړه هغې ته مونږ انتظار کوو اوس رسول الله صلی الله علیه وسلم الله رب العالمین د خلکو په دې زړونو کې د محبت اچول غواړي ځکه دته وروستو لوی کار حواله کېږي او کار په دور فرفتن کې دغه شان د شرک او د بېدینۍ په دور کې الله رب العالمین هغه کار دته حواله کوي نو خلکو سره تعظیم په زړه کې عظمت د اچي نو رسول الله صلی الله علیه وسلم خو ډېر کمالي انسان هغه چې وکتل په دې کې مخکې
جنگ جګړې حالات رسېدلي وو، تر دومره پورې چې قریش ډېر عجیبه خلک وو چې هغوی به جنګ شروع، هغه جنګ به د ختمېدلو بیا نه و. نو هغوی راولګېدل، ده د هوښیارتیا نه کار واخیست، څادر یې راوغوښته، څادر یې وغوړاوه، په هغې کې په خپلو لاسو مبارکو باندې حجر اسود کېښوده، حجر اسود یې کېښوسته. نو بیا یې ټولو ډلو مشرانو ته آواز وکړه، هلکه فلانکې ډلې مشر ادې راشي، فلانکې ډلې مشر هغه دې راشي. ټول یې راوغوښته، ویل شا بیا دا څادر ونیسئ او په شریکه باندې ویې وړ، کوم ځای کې چې حجر اسود ږدي هغه ځای ته یې ورسوه. هغه ځای نه رسول الله صلی الله علیه وسلم په خپل راواخیست او ویې لګاوه. نو ټول بیا خوشحاله شو، هر چا به ویل زه هم پکې شریک وم، ما هم لګولی، بل به ویل، بلې ډلې به ویل زمونږ مشر هم پکې و. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه دهشتګردي چې د هغې حل کول ډېر مشکل و، په لږ ساعت کې دفع کړل. دې ته ویلی شي اسلامي لیډر او اسلامي مشر، هغه له طریقه ورځي. داسې نه چې زمونږ خلک په زړونو کې نور هم نفرت پیدا کوي، مینه محبت سیوا کولو چل دی ولې نه ورځي. بس دوی وایي چې په دې کې به زما مینه سیوا شي، چې راشه زه په بل فتو لګوم نو زما مینه به خلکو سره سیوا شي. د بل هتک کوي نو د خپل ځان بړایي بیانوي، خو داسې چېرته کېږي چې ته څه کې د بل هلته بېعزتي کې، کله کله دا بېعزتي د هغه په تله کې دروندوالی پیدا کړي، هغه دروند شي ته په خپله بېعزته شي. او داسې وشو، داسې اکثر له کم کس چې بل باندې فتوې لګوي هغه باندې په خپله هغه فتوې راوختي. بهرحال رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه دا مسله حل کړه او دغه شر او کم فساد چې جوړېده هغه په لږ ساعت کې دفع کړه. په دې کې اوس ګوره رسول الله صلی الله علیه وسلم داسې په خپله هم کولی شو چې دا کاڼې راخیستو یې په خپل لاس ایښی وې، ځکه هغه ویلي چې موږ خوشحاله چې دی اوس څه کوي. خو د هغې باوجود نبي علیه السلام راولګېده او هغه د ټولو مینه او محبت یې ځان سره نور هم سیوا کړ. دې کې الله رب العالمین دته دا عزت ورکړ. او رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل، ام المؤمنین عایشه صدیقه رضی الله عنها ته فرمایلي، مسند احمد کې دا روایت شته، وایي لولا ان قومک حدیث عهد بجاهلیة لنقضت الكعبة ولبنيتها على قواعد ابراهیم. کچېرې ستا د قوم نوې ایمان نوې راوړی نو ما به داسې کړې وې، د کعبه ما ورانه کړې وې، ولبنیتها على قواعد ابراهیم، او په هغه بنیاد به مې جوړه کړې په کوم چې ابراهیم علیه السلام جوړه کړې وه. معنا دا ختیم به ما دوباره په دې کې راوستی وې، حجر اسود هر څه ترتیب به هغه شان لګېدلي وې. ولادخلت فيها من الحجر، دا ختیم به مې کې واپس داخل کړی وې. ولجعلتها على بابین، او دغه شان دوه دروازې به مې جوړې کړې. ما تاسو ته مخکې ویلي مخکینی درس کې چې د بیت الله دپاره څه وي، د هغې د حرم دپاره دوه دروازې وي. یو به هغه دروازه وي یدخل الناس منه وباب یخرجون منه، یو به هغه دروازه وي چې په هغې باندې خلک څه داخلیږي، او بله به هغه دروازه وي چې په هغې باندې وځي. نو دا ګڼه به هم ختمه شوې وي، ګوره هغه کې هم څومره اتفاق به راغلی وي. دا رش هر څه ځکه یو طرف نه به خلک راتلی به بل طرف به تللی، نو دا کار به ما کړی وي. خو لیکن ولې مې ونه کړل؟ دې د وجې نه مې ونه کړل چې خلکو نوی ایمان راوړی. نو افضله طریقه ما د دې دپاره پرېښوسته چې هغه ایمان والا خلک څه دي واپس وانوړي، چې هلکه دا څنګه چل دی، بیت الله سره نه دښمني ده. نو مینه او محبت بیا دوباره په نفرت بدل شي. دې کې یو فایده میلاو شو، هغه داسې یو ځای کې یو مسله ده، هغه غوره کار دی، خو د هغې نه اوس هلته فساد جوړېږي، مطلب دیني بلې مسلې ته نقصان جوړېږي. نو لهذا دغه طریقه پرېږده، خیر دی. د دې دپاره پرېږده چې دا دیني نقصان پکې نور جوړ نه شي. لکه مثال په طور به اوس واخلو، مثال یو لنډ فضل اعمال په خپل ځای ښه شی دی، خو زمونږ مثال په طور اوس مونږ فضل اعمال بیانو نو درس ته پرې رکاوټ جوړېږي. نو کم ملګري چې درس له راځي هغه به څه شي، هغه به وایي چې فضل اعمال خو زمونږ ته په خپل جومات کې هم څه کېږي، بیانېږي. نو لهذا د دې د وجې نه بعد خلکو هغه ځای ته راتللو نو به هغوی څه شي، منع شي. نو یو طرف ته فضل اعمال بیانول چې کوم د هغې د وجې نه بل غټ نقصان دا و چې د درس کسان څه شو، هغه د هغې نه پاتې شي. ولې چې دا مونږ ته دلته بیانېږي، دې ځای له فضل اعمال له راځو، نو خپل جومات کې راته نږدې بیانېږي، هلته ولې نه کېنو؟ مسله داسې یو ځای ته به ګوري، ځینې ځای کې به یو کار د دې دپاره هم پرېږدي چې په هغه کار په وجه باندې بل اهم کار پاتې نه شي. اگر که دا یو دیني ولې نه دی، یو کار دیني ولې نه دی، خو لیکن چې بل ځای کې څه جوړېږي، د هغې د وجې نه فساد جوړېږي او د هغې د وجې نه مسله جوړېږي. لکه د هغه به یو مثال بل ووایو، یو ځای دی هلته څوک 8 رکعاته تراویح کوي،
او تو وسال تلال شي مشروع ځان جوړې شل رکعات تراوی کې نو د دې د وجنه د دې نور مسالو ته نقصان جوړیږي نو یا شل وک یا تو وک یا یو مکو خبر باندې ورسېدي نو دا مسله یا یو ځای کې شل رکعات کېږي ته لاړې الته مشروطي کې اته رکعات کې نو ستاره دي اته رکعاتونه د هغوی په زړونو کې نورم نفرت سیوا کېږي ولې دا وړه خبره ده لہذا د دې د وجنه غټ کار ته کې بیا څه رسېږي ضرر رسېږي نو ځینې ځینې کار به حکمت عملی د وجنه پرېږدي نو رسول الله صلی الله علیه وسلم یو غوره کار پرېښود اوس په هغه غوره کار کې وروسته څومره حکمت راووته ما تاسو ته ویل چې حکمت عملی د وجې نه به یو کار پرېږدي خو یو خبره بله مو واوره یو طرف ته بدعت دی نو ته هسې نه چې چېرته لاړ شي ته وایې چې د حکمت عملی دپاره دا بدعت کوم نه بدعت بالکل ناروا دی دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم د سنت مقابله کول دي په دغه که څوک خفه کېږي زر دې خفه شي که څوک خوشحالېږي چې ته بدعت وکړي نو شپېته زره دې هغه خفه شي خوشحالۍ ته چا ضرورت نشته دا مخالفت راځي د دین دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم د اتباع مخالفت دی نو لہذا اوس یو ځای کې بدعت کېږي او ته په هغه ځای کې سنت نشي کولی نو دا ستا څه ده کمزرفي ده هغه ځای کې ته سنت وکړه چې خلکو ته پته ولګېږي خو داسې مطلب ویم چې دواړه ځایونو کې دیني مسایل دي دام دینی طریقه ده دام دینی طریقه ده خو اوس یو ځای کې په یو عمل کېږي په بل ځای کې بل عمل کېږي نو چې ته د چا ځای ته لاړ شي حق عمل وکړه ولې زړونو کې نفرت ختم شي دغه شانته یو مسله به داسې جوړه شي چې د هغوی سره هم یو احساس پیدا شي چې هلکه پته ولګېده چې دام طریقه صحیح ده او دام صحیح ده که چیرې دا طریقه غلطه وي نو دلته به دا رد کړی وي بس پته ولګېده چې صحیح ده خبر باندې ورسېدې نو یو حکمت عملي د وجې نه چې وروسته د دین لوی مسلې پاتې نه شي دا یو خبره پکې راغله نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ختیم داخل نک یعنی رسول الله کولی شو عائشہ رضی الله تعالی عنها ته ویل اوس حکمت ته پکې وګوره نن سبا دوران کې یو سړی لاړ شي په ختیم کې 2 رکعاته منځ وکړي نو دا داسې دی چې لکه د په بیت الله کې دننه ولې د بیت الله سوا دا قریش پرېښې ده ابراهیم علیه السلام هغه دغه یې سره ګیره کړې په بیت الله کې چې هغه راګیره کړې ده د قریشو تعمیر له اعتبار نشه اعتبار هغه رقم چې چا کړی و ابراهیم علیه السلام کړی نو په هغه طریقه باندې چې سړی په ختیم کې دننه منځ وکړي لکه چې بیت الله کې و اوس که دغه ابراهیم نبي علیه السلام راګیر کړی وی نو یو مسله خو به دا راغلی وي کېدای شي د قریشو په زړه کې نفرت پیدا شوی وي او دویمه خبره دا اوسنی حکمت عملي نن سبا یو غریب هغه به څه وی هغه به بیت الله کې سعادت به ورته د مانځه حاصل شوی نه وي الله رب العالمین هغه قشن پاتې بله خبره کله چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم عمر 37 سالو ته ورسېده نو په دې کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم ملاقات د زید بن عمرو بن نوفل سره وشو او زید بن عمرو بن نوفل د هغه شخصیت و چې د شرک نه پاک و بالکل سره د دې نه چې د توحید دعوت هم کاوه د رسول الله صلی الله علیه وسلم په دوران کې نورم ډیر کسانو چې هغوی د توحید په ترتیب باندې چلیدل موحدینو او هغوی به خپل انداز باندې کوم چې یا نصرانی عبادتو څوک په هغې باندې روانو څوک د ابراهیم علیه السلام په طریقه باندې روانو خو لیکن موحدینو یو په هغې کې څوک زید بن عمرو بن نوفل چې دی د رسول الله صلی الله علیه وسلم څخه په یو مقام کې ملاو شو او نبی علیه السلام هغه ته الله رب العالمین د پخوانو په زړه کې نفرت د بوتانو د عبادت اچولی و نو لهذا دا ورقه بن نوفل او دغه شان عمرو بن نوفل او داسې نورم ډېر کسان د ورقه بن نوفل تاریخ په خپل ځای باندې راشي دا داسې کسانو چې دیو د بوتانو عبادت نه و کړی او دا کلک موحدینو یو ځل داسې ترتیب وشو چې زید بن عمرو بن نوفل دی په بلده یو علاقه ده په هغې کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره ملاقات وکړه دا مغربي جانب ته د مکې نه یو علاقه ده یو وادي د هغې ته ویلی شي دا زید بن عمرو بن نوفل او رسول الله صلی الله علیه وسلم دواړه کېناستل په یو مجلس کې کېناستل په دې کې چا غوښه راوړه د ګډې غوښه یې راوړه نبي علیه السلام خواته چې کېښوسته ده ونه خوړله چې کله نبي علیه السلام هغه غوښې ته وکتل نبي علیه السلام ایسته پاڅېد چې زید بن عمرو بن نوفل ته کېښوسته نو هغه پام څېده او دی م ویل انی لستو آکل مما تذبحون علی انصابکم زه ولې هغه مردار خورم چې تاسو د غیر الله په نوم باندې څه کوئ حلالوئ او بیا یې وروسته ویل دا د بخاري روایت دی دا زید بن عمرو بن نوفل دی به ګرځېده
او قریش ته باقاعده دعوت چلاو ول اشاتو خلقها الله تعالی هغه زناور چې پیدا کړي الله دی ګډ او غنم ګډ او چې دغه چيلي دون د شات ورش وانزل لها ماء وبور الله ورکی وانبت لها من الارض کلا د زمکه نه خوراک ورلسو ورکی الله ورکی ثم تذبحونها على غیر اسم الله تعالی مطلب پیدا کړی الله دا او الله ورکی خوراک الله ورکی او تاسو را لګیږي د الله نه ما سوا د بل په چا په نوم باندې څه کوي ذبح کوي نو دا دعوت باغ کاو د غیر الله رد به کاو دا زید بن عمرو بن نوفل خو لیکن سره د دینه چې د بل دعوت چلاو رد به کاو خو لیکن دوی برات ته دوام نه ورکاو لکه مثال به تور د دې د وجنه چا بر د خبر د عمر پروانه ساتله هغه وخت لکه مثال یو علاقه باندې یو لیونی راشي خبرو کی داسې بکیږي چې پروانه ساتي بس لاړې بیا راشي بلکې دالته ویل کوي داسې کار وکیږي داسې کوي داسې مکوي بیا دا کلی نه لاړ شي د قشن کار به دوی کاوه دعوت به چلاو خو لیکن دعوت کې به دوام نه همیشواله به نه کاو او چې ته هر ورځ سار او ماخام یو کس سیون خریدا کار مکو دا ناروا دی په ټینګتیا ور سره وي هر قسم انداز کې وي هغه ور خامه خیرس تنګ شتانه به تاسو کې ولې نه کو دې د وجنه دغه خلکو دشمنان په قریشو کې نو جوړ شي ځکه هغه به دوی خبرو ته اړو اعتبار نه ورکاو بس لبتی او رسول الله صلی الله علیه وسلم چې مسله بیانوله هغه عموما اعلان او عموما خلک راجم کړل او کور ته بغرزیده ورونه بیډه بول باقاعده بیا دغه خلک څه شو خلک دغه بالکل څه خلاف کې ودرېدل بل خلق هغه منلو بل د رسول الله صلی الله علیه وسلم په خلک کې آثار وو د دې د وجنه کله چې یو خبر بار کیږي خبر اثر پیدا کوي نو دی یو بل خبره ده تاسو وګورئ د نن سبا مولیان په خلک کې اثر ولې نشته کچیرته په ادیره کې ودرېږي نو ته چې دا خبرې کولې نه یو خدا طریقې لکه مثال په تور لکه مړ وشي نو دی په زر بزرګ دي سی ویلو او بزرګ چا سره ملاو شو هغه بزرګ دا کار کړو یو بزرګ چا ته خبرې کړي نو بزرګ دی بزرګ الله نه دی بزرګان یې دی دې د وجنه د موحد سړی په زړه باندې دغه شن خبري اثر خلا پرید لا ولټه نفرت پیدا کی ولې هغه دین نه بیانوي بزرګ پاو ګداو د بزرګ وګونه لنډیو تاسو بیان شه او بزرګ چاته په خوب کې رااله بزرګ ته پری خراله بزرګ ته روټي وسو خړم دا بیان نه دی حق بیان کا توحید بیان کا پچیغه بیان کا او د زړه د کومي بیان کې خلکو اثر کوي کنه کی اوس به په مجلس کې خلک شي ستاسو مرګریم پیدا شي ستاسو مخالفین هم پیدا شي یو خبره ده بهم د خلکو په خلکو کې اثر ولې نشته دغه وجه دا ده چې دغه مولیان دي د ټولو نه زیات په ناروا کې دوی لګیا دي د بيدینۍ د لپاره زور شته د دین لپاره زور نشي درېمه د اثر وجه چې اثر پکې نشته دوی د دین کار د دې لپاره کوي چې ماته دنیاي لالچ ملاو شي نو خپل دین د دنیا لپاره استعمالولو سره د خلینو اثر ختم شي د دې وجه که تاسو وګورئ زمونږ په دې خلکو کې اثر ولې نشته ولې زمونږ خبر د انسان زړه ته نه کوزيږي په کاردار چې موږ یو آیات ویلې او د یو انسان زړه به خبرې کوزيږي یو انسان باندې یو اثر کوله دا ولې نه کوي زمون هر یو ماحول چې کم د دنیوي مفارد لپاره ګرځیدل دي لہذا دیو دغه شانتو چې دوی به دعوت چلاو خو لیکن دوام به نه ورکاو نو همیشواله به پینې کوو خلکو بس خبر به واوري بس خبر ولاړه ختم شو په دې کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د عبادت سره مینه پیدا شو چې تو ګورز د نور کسان چې د غیر الله عبادت څخه بد غني غیر الله عبادت ته دویم ناروا وي لکه د زید واقعا بیان شو نو د عبادت سره مینه پیدا شو او عبادت سره مخکې مینه و نو د خلوت شروع ځان لواله په عبادت کې رسول الله صلی الله علیه وسلم د 37 کال عمر نو رستو 3 کال مسلسل غره هرات تله او الله حدیث کې مرادي ثم حبب الیه الخلاء الله رب العالمین د ځان لواله ډیر پسند چې ته ځان لزید ځان او دا د الله قانون دی چې کله یو سړی خپل ځان ته څکی متوجي کی نو داغه بیا د بیکاره خلکو سره د فزول ګرځیدلو سره د فزول خلکو سره ناس ته پاسه د غړي زیاته بدل لګي غنی نه خوخیږي لکه بدی کی هغه د سیناروا مجالس د خپل نور کوي چې بل یو کار شروع کړي د ډېر باندې ښکاری او د ته وګوره سره د دومره عمرنا سره د داسې ګرینا سره د دې داسې هيئتنا د دې ناروا کارونه کوي نو چې کله یو کس الله ته خوښ شي نو د صرف دین خوښ شي بیا
بیا د ځانلواله خوخي دی وسوي چې بس زه مشغول وي د الله رب العالمین سره مشغول والے کوله د دنیا هر څو ورته بدی بیا ښکاری د چا سره مینه نه ساتي قرآن تلاوت په مینه باندې کوي دغه شان ته هر یو کار چې کوي په انس او محبت سره کوي لکه د اویس قرنی رحم الله بارک راضي چې د یو سړی هرم بن حیان ملاوش هغه ورته رااله او اویس قرنی یو نیک تابعی او رسول الله صلی الله علیه وسلم د بارکی ډېری خبرې هم کړې وي خصيفتونه ول بیان کړو دیراله دی ورته ویلي استانس بک دا هرم بن حیان ورته وی اویس قرنی زتا سره ځانلواله کوم مطلب تاسو سره څه کومه اونس حاصلوم ستا په وجه باندې د الله سره مینه حاصلوم نو اویس قرنی رحم الله ورته وی عجیب سړی فما ظننت ان احدا يستانس بغیر الله عز وجل زما غره سره دا چیرته ګمان نو چې د الله نه علاوه څوک بل چا سره اونس حاصل کی چې څوک مینه کوي محبت کوي ځانلواله کوي د چا سره وي الله سره کوي الله تهجد عبادت تهجد مونږ ډیر زیات په غریب دي کې ځانلواله دي نو دی ورته قار خبري ورته وکړي نو لہذا رسول الله صلی الله علیه وسلم ته الله خلوت او ځانلواله څخه دی ورته په زړه کې واچو نو رسول الله صلی الله علیه وسلم دغه زینا بیا غاری هرات ته څنګه به څومره ورځې تیر کړي ان شاء الله د واحد آینده درس کې وای واخر دعوانا الحمدلله رب العالمین